Apare. Eu usei a uzbaca e bacăria uzbaca. Apare. Pe ce? وكان تاخذ بيان زر رغلة زابن اخبر بنشمن شروكا ولا خطا تقتل اي نغوتو اشاتا شير ولا بنشمن دوكا كنا خود تو قتل اي خود متعد واز مرجون كرغلا نا تو تزمين ندر غلطي نزار چار ازار داس لیر اب انگلش خبر شروع کرتے ما زائق واز ما والا او اوکے نو فار فرام هاي هاو ار يو ساندل I'm good. Lagatar English vaya man tapusina ma ko lagatar English vaya. Okay. This is the sandal, this is the margin, this is the running. Sandal, this is the sanguti, this is the manguti, this is the kanguri thing. This is the sandal, this is the... You are beautiful sandal. Thank you. Tapaya, my God. Oh my God. Okay. What is your friend, girlfriend name? What is your father name? What is your mother name? What is your sister name? What is your I knew to say, you know, but you knew to hear as far. Mother, grandmother. What is your grandmother? This is the sandal. Oh, Malgari, what if you are up in Dusone double kick, in every six double kick, and خدای دې نره دا ډبل اورخ کې چې مې دی یوره خله په وخت دی وکه شو زه انګلیش پیرا شو کنه نه نه انګلیش پیرا نه شلو نه نه ار کې و شو نره انګلیش ار کې و شو کنه نو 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 یا پورا ټیم خپل پنیشمنت خو پورا کوا چې څنګه زه پورا کوم دس از د ساندل سیکالا منزیکالا دس از مادر کا دس از د ساندل یو ار زیبرا اوکے دس از د ساند ویل خونده اوکے اوکے یا This is the sandal dunkery. This is the sandal you are goody paranga. Okay. Okay. Yes, English bus. Work up. Finish. Okay, yes, finish. Okay, no problem. Okay, so much volume you to see for English. Oh, that's it. Mark. مارګر تر او دای چشمال د تشه پلیارون دې دې دی ثانک یو ګای شوتالو پاندو تا دې ځانی بلایا ما ثانک یو سو مچ ګیس بوم ګیس آفرین خدو وکړل چې دمر د رژیم له ماته نه سه ملګریو د څه نه وی چې می کلی کی یو دای جنت لاغ دې پلور او اور در جانا و دن خور جا بارا وا ما ته دل نن مزه کې داو کړي وا ما ته دل مزه کې داو کړي وا ما ته دل مزه کې داو کړي وا ا داو می توا کړه چې علیک خلق پروردگار د کلین من خپل درې څالو ور خبرګینې زمان دیر کې نو دیس از رونګ کلیل دیس از رونګ یس دیس از د سنگل اوکے نو نو دیس از ویری رونګ Okay, what far blown this is the double single no? What far blown? Because I don't like anyone. Yeah, so this is the single zindagi. Okay, no far blown. I like single zindagi. Okay, I like single beautiful. Rishya, gutmai devra ka kada sandal. ګوتمه مې د دلته کې نه پورا میاش نه تکې تاسو ته څومره خلک پر وردیګار دي چې په ګوتو کې وښه په ګوتو کې کوي زده را غواړم کنه زده عمره ته را غواړم کنه غم مکه وکنه هاي هاي کلام بده رو کړې سندل بس تا ما خپل د ګړو په کا کې را وځو دا سیرې وای چې لا بایک لا بایک بل نو منا خوان بو کې خدا سیو کا د چنتا کې په شان ټپو نو وزستا پنیشمنت کوم کنه واست خو کا پاسه د تکا مې ای شابش دا وای کنه دا کلیل د کنه قربان شمتانه کلیل قربان شمتانه شر مول ما جوړه وای ویله مې تا کوي یم نه تا تا سر دا کاته نه مونږه پږي مونږه خیا ودیر شو اواز
tukuna besra vai nos to tukuna vai shai sabe kwang kwang kwai kwang kwang sahi do yo minute da gai ni na na lare mobile bolare san da shai dave kon ra ho ke te di ul te sandal gal de ha sandal gal ta di ul da khama mobile la skilan de kabia khada gai ni what da le ka na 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 mobile